دوستان سلام، وخت مو په خیر. خدای دې وکړي چې جوړ روغ او خوش خوشحاله به یاست. زه نن د مانی په دریم لوست کې ستاسو سره یو ډېر جالب او په زړه پورې بحث لرم. دا بحث به شاید تاسو ته ډېر نوي خبرې په لاس درکړي. اوله خبره دا ده چې د افغانستان د زده کړو او د علم او پوهې یو ډېر غټ او جنجالي مشکل دا دی چې موږ دغه علوم پر خپل ژوند په عملي بڼه نه ګورو او دا نه درکوو، دا نه پیدا کوو چې د ژوند په کم ځای کې زموږ دغه شی به درک کړي. او دا د دې سبب سوی دی چې همیشه زموږ ټولنه د علم سره په یو ډول جنګ اخته ده، ځکه دوی په دغه علم کې، په دغه پوهه کې، په دغه زده کړو کې خپل د ژوند د آرامۍ او سکون لپاره یو شی نه پیدا کوي. نو کله چې ته په یو شي کې خپله ګټه ونه وینې، دا د انسان فطرت دی چې په یو شي کې خپل خیر نه وي، ګټه نه وي، هغه شي ته هیڅ ارزښت نه ورکوي. نو په دې اساس سوی دي چې افغانانو علم ته هیڅ ارزښت نه دی ورکړی، یا مو علمانو داسې علمونه وړاندې کړي دي چې په عملي ژوند کې هیڅ ګټه نه درلودلې، یا مو خلکو دا نه ده پیدا کړی، دا نه ده درکړې چې زه ولې دغه درس وایم، دا چیرې په ژوند کې عملي کولی شم. ما خپل په خپل ژوند کې ډېر داسې شان ویلي دي چې تر پایه نه یم پوه شوی چې دا ولې ما وویلي. نو په دې اساس ځنن تاسو ته د معنی یو ډېر جالب اړخ وړاندې کوم. موږ همیشه د فنونو د معنی د ادبي علومو په اړه چې بحث کوو، خلک اوتومات فکر دې ته ځي چې یو څو شعر دي، یو څو بیت دي، یو څو غزل دي، یو څو سندرې دي، یو څو اتڼونه دي. هیڅ کله دا فکر نه دی کړی چې زه په عملي ژوند کې د دې شي څخه څنګه ګټه اخلم. کله چې د معنی په اړه بحث کوو، یو خورا غټه ساحه موږ ته خلاصېږي. معنی یعنی خبرې کولو هنر، معنی یعنی د استدلال کولو هنر، معنی یعنی د یو بل د درک هنر، معنی یعنی پر سټیج د خبرو کولو هنر او د خلکو را جذبول، معنی یعنی ته د خپل کورنۍ سره څنګه استدلال وکړې، څنګه هغه خپل ځان ته راقانې کړي، څنګه د هغوی په طرف لاړ شي. زموږ د اوسنۍ ټولنې جنګ، جګړه، یو د بل څخه نفرت، د همدغه نقطې څخه شروع دی چې موږ دا نه ده درک کړی چې زه په ژوند کې څنګه خبرې وکړم، څنګه یو څوک پوکم، او څنګه خپل په منځ کې تبادل نظر وو. دا بحث پر دې راګرځي چې معنی زموږ په ژوند کې څه رول لري، څه اړتیا یې ده، او ولې موږ دا وایو. اولین شی چې د ادبیاتو د یو مسلکي، د ژبې او ادب د یو مسلکي په اساس بحث کیږي، هغه معنی او ادب دی. ځکه معنی او ادب چې هر انسان هر موضوع ته د خپل لید څخه ګوري، هر موضوع چې درکې د خپل زاویې څخه ورته ګوري. مګر کچیر معنی یو تاجر دغه کوي، بیا به معنی او تاجر وای. که یو عالم دین کولای، بیا به معنی او دین مطالعه کولای. هر څوک د خپل لید څخه. ما دغه بحث د معنی او ادبیات څخه شروع کړی دی. ادبیات په عمومي توګه د ټولنې د پاره یو چتر، یو سایوان دی. زموږ لباس او ستل، زموږ خبرې کول، زموږ افکار، زموږ هر څه چې موږ اخو د ژوند هغه په ادب کې راځي. حتی ژورنالیزم، حقوق، تاریخ، جغرافیه، دا ټول د ادب تر سایوان لاندې راځي، ځکه دا د ژوند برخه ده. ځکه موږ چې د فولکلور مسله وایو، هغه کې حتی طب راځي، چې فولکلوریک طب یا ولسي طب، دا ټول د ادب څانګې او د ادب برخه دي. مګر معنی چې موږ د ادبیاتو په اصطلاح وایو، دا یو مهم بحث دی. موږ د ادب په تعریف کې یو دغه کلمه وړاندې کوو چې ادب ژبنی هنر دی. نو ژبنی هنر چې څونه ښکلی، ښایسته وړاندې شي، هغونه ښه په یو چا باندې لګیږي. یعنی تاسو چې اوس ما خبرې اوري، هغه جملې تاسو ته ښه خوند درکوي چې تاسو ښه په پوه سئ، هغه جملې ستاسو پر زړه لګیږي چې تاسو دننه په زړه کې مټچ کې هغه ستاسو زړه ته ولویږي. نو د معنی علم په شروع کې ما ویلو چې پر فصاحت او بلاغت ولاړ دی. نو کله چې ته یو فصیح او بلیغ ادبی او هنری کلام وړاندې کې، دا اوتومات زړه ته ځي. نو په دې اساس موږ په ادبیاتو کې د معنی مهمترین رول دا دی چې ښایسته خبرې، فصیح او واضح او ښکاره خبرې، بلیغ او لنډې خبرې وړاندې شي. موږ کلام تاسو په خوا پر دوو برخو ویشلی. کلام مو یو دې ته وایه چې نثر، نثر یعنی رواني خبرې چې د ټولو قیدونو څخه خلاص دي. بل نظم چې قافیه، ردیف او سیلابوتنیک وزن ولري. مګر ما یو دریم نوع هم راستل دي چې هغه وزن دی. کم وزن؟ یعنی موزون کلام. زه مثلا یو کلام را اخلم، وایم، تاسو ګورئ چې هغه نثر دی
او نه نظم دی نه هغه سیلابوتینیک وزن سته، ول یوازې اساس یې هغه ریتمیک وزن دی. ریتمیک وزن یعنی څه شی؟ هغه تون یا ډنګ چې ورته وایي، هغه داخلي وزن چې ورته وایي. داسې لکه موږ چې مثلا وایو د آفتاب په کمند نه خیژم اسمان ته، نژدمبار لکه شبنم پر دوش د ګلو. اوس دلته سیلابوتینیک وزن پکې کیدی، قافیه پکې کیده او ردیف پکې کیدی، مگر په دا شعر کې د وخت ضرب دی، د ژوند تال دی، سوز د حال دی، شور د قال دی، د جنون ورک قصه ده، د ګونګۍ مینې غصه ده، د زاهد سره جګړه ده، د ساقي سره خبره، د شایسته و سره روغه، یوه خوږه ده ناز ګیله ده، دا د حسن د خان ننګ دی، د جابر و تورو جنگ دی، ځي په پورته مخ په بره، د لالا د فوج حمله ده، دا د ځان د بت و پښو ته د اور پړی دی اره ده، دا مغرور سر د نمرود ته د خلیل د مټ تیشه ده. دلته دا نه نثر دی او نه نظم دی، نو دا څه شتي؟ د دې اساس دنګ او ریتمیک وزن دی. نو چې د وزن اساس د نظم اساس نظم سو، یعنی مرتبوالی سو، هغه سیلابوتینیک وزن او هغه چوکاټ سو، د نثر دا روانوالی سو، بې چوکاټي سول، د وزن دا یوازې سیلابیک او ریتمیک وزن دی. نو موږ درې کلام لرو: منظوم کلام، منصور کلام او موزون کلام. دا درېیم شی ما نوی راوستی چې دا زما خپله اختراع ده، چې تر اوسه په نړۍ کې هیچا پر دې باندې بحث نه دی کړی. دا د معنی او ادبیاتو بحث. معنی وروسته موږ راځو د پتن. هر انسان په نړۍ کې تقریبا انسانان نه نیوي پیساده یا اته نیوي پیساده چې شتي متدین دي په دین باندې ولاړ خلک. دین او معنی زموږ د ټولنې بلخص د افغاني ټولنې غټ مشکل دا دی چې د نړۍ تر ټولو د متدینو انسانانو چې پر قرآن سر ورکو، په دین سر ورکو، دعوه لرو، مګر موږ په ټول ملک کې د دین د توضیح او تشریح یو مرکز نه لرو. اول مشکل زموږ دلته جوړ شوی دی چې زموږ له دین څخه درک او فهم د بیگانه و پر لاس دی. موږ ته تر اوسه پورې دین پاکستان تشریح کوي، موږ ته تر اوسه پورې دین هند تشریح کوي، په داسې حال کې چې د نړۍ تر ټولو د ښه متدینو دعوه هم موږ لرو او هم نړۍ وایي چې دا د مسلمانانو تر ټولو جدي دیني مرکز دی. اول اساس مشکل دا دی چې دین موږ هغه محمدي دین، هغه قرآن اعظم شان او حدیث چې څنګه دي، هغه موږ خپله تفسیر او تعویل نه دی کړی. دا تفسیر او تعویل د معنی په وسیله باندې کیږي. دا یې اوله مسله. دوهم، د دین د توضیح او تشریح مسله، چې موږ دین او هغه سي چې څنګه دوی هغه سي نه دي توضیح او تشریح کړی، څنګه امکان لري چې قرآن اعظم شان دي پاکستانی ته په هیرا مندی د ټیکس اجازه ورکړي او دلته دی بیا چې قرآن اعظم شان دي پنځه وخت لمونځ مساجد یا پنځه وخت اذان دي دلته دی بیا جهاد روا بوي، څنګه په اماراتو کې ډیسکوګانی ټیکس ورکړي چې د عربو ملک دي، آیا عرب تر موږ تر عربو په قرآن اعظم شان شو پیژو شای تعویل تفسیر کوي؟ نو د دین یو مسله دا سو چې متونه موږ ته په سمه توګه د معنی چې موږ ته دغه مسائل تشریح او توضیح کوي او ښه درک راکوي هغه به موږ لري. دوهم، دغه د علم تبلیغ په سمه توګه نه دی سوی. موږ یې ځان مرګ ته تشویق کړی یو، موږ یې ځان وژنې ته تدریب کړی یو، موږ یې جنگ ته تدریب کړی یو، او پاکستاني هغه امن ته تدریب کړی دی. یعنی دا بل مسله سو. درېیمه مسله دا ده چې د متدینو مسلمانانو په توګه موږ نه یو په دې توانېدلی چې د دین څخه سم درک خپل کړو. دا یعنی د علم د عالمانو لپاره معنی یو مهمترینه وسیله ده چې وکولی شي چې اسلام په ښه توګه تشریح کړي. د هر انسان اول او اساسي رکن اقتصاد دی، او د اقتصاد بازار دی چې څنګه وکولی شي ښه پیسې وګټي، ښه ژوند جوړ کړي، ښه پیسې ولري. په دې کې د معنی یو ډېر خاص رول دی. اول دا چې ته څنګه خپل شی خرڅوې، دا یو فصیح او بلیغ کلام ته اړتیا لري چې معنی تا ته فصیح او بلیغ کلام درکړي. دوهم، ته څنګه کولی شې چې یو شی ارزان رانیسې، څنګه کولی شې ښه چنا ووې، دا هم د فصاحت او بلاغت کار دی. دریم دا چې ته څنګه کولی شې یو ښه قرارداد وکې، ښه کلمات استفاده کړې، ښه فصیح وتوانېږې چې په یو قرارداد کې چې د یو چا سره یې تړې ځان ته ډېره ګټه واخلي. دا هم د څه کار دی؟ د معنی. نو معنی په اقتصاد کې موږ ته درې وزره راکوي: خپل شی ښه خرڅ کړو، ښه بازاریابي وکړو، ښه ارزانه شی رانیسو، ښه چنې وو، او ښه قراردادونه بسته کړو. دا د معنی او اقتصاد مسله سوه. اوله مسله معنی او ادب،
دوامه مساله معنی او دین دریمه مساله معنی او اقتصاد څلورمه مساله چې زموږ تر ټولو جدي او اساسي اوسنۍ مساله په همدې کې ده سیاست او معنی تاسو ګورئ زموږ سیاسیون پر سټیج هیڅ ښه ژبه نه لري دوامه خبره یې جنگي یا ناري په سیاست کې اولین جوهر د یو سیاسي د دي چې یو فصیح او بلیغه ژبه ولري معنی ته تاسو فصیح او بلیغه ژبه درک څنګه ته شو کلام استفاده کی ته څنګه شو کلمې استفاده کی څنګه فصیح او بلیغه وجه غیجه دا یو مسله دوهم ته څنګه کولای شي خپل مخالف لوري کنوینس یا را ځان ته رامات کې را قانع کې هغه که مقابل لوري او که ستا ولس څنګه خپل ولس ته قناعت ورکړي ځان ته بازاریابي وکړي ځان ته لابي وکړي دریمه مسله دا ده چې اوس موږ په کوم مشکل کې یو هغه د مذاکرات مسله څنګه د مخالفینو سره مذاکرات کوي موږ یو ټیم استول دي چې مذاکره وکړي آیا په هغه کې د دې ظرفیت شته هغه دغه نفسیه او بلیغ دي نو د سیاست او معنی دا هغه مهم اړخونه دي او چې سوله یې تر ټولو اساسي او رکن دي مذاکرات یا خبرې اترې ځان ته لابي کول په خلکو کې خبرې کول او د خلکو ځان ته راقانی کول دا د سیاست او د معنی خبره تر ټولو ورستی او اساسي خبره نور علوم او معانی ده موږ ډېر شه ډاکټران لرو ډېر شه انجینران لرو شه په ژبه پو دینی عالمان لرو په هر برخه کې شه عالمان لرو ولی متاسفانه دوی فصیحه او بلیغه ژبه نه لري چې درس یا ویډیوګانې جوړې کړي یا کتابونه ولي کړي د خپل مسلک ځکه دوی په دې ظرفیت ته نه دي رسیدلي چې دوی د معانی چې هم هنر دي هم فن دي په هغه وسیله باندې وکولی شي ش اثر ولیکي ش ډاکټران دي د څه خوندور تشریح لیکي مګر هغه د کولای نسی هغه وړاندې کولای نسی چې کدی فصاحت او بلاغت نه لري معنی ته ستد دی ژبه درکې چې تاسو فصیح او بلیغ وزي معنی ست سره مرسته کوي چې تاسو فصیح او بلیغ وزي نو معنی زموږ په معاصر ژوند کې تر ټولو اساسي رکن لري تر ټولو اساسي دند لري اوسنۍ نړۍ د خبرو نړۍ ده اوسنۍ نړۍ د استدلال نړۍ ده اوسنۍ نړۍ د بحث او د استدلال نړۍ ده نو راځي چې د معنی د اصول پرانا کې په خپل ژوند کې یو لوی تحول راولو په دین کې په اقتصاد کې په سیاست کې په نور علوم کې موږ وکولای شو چې د معنی د فصاحت او بلاغت څخه په استفاده ځان ته ژوند ته یو شې وګټو دا د معنی او د اوسنۍ ژوند تړاو چې ما تاسو ته تشریح کړی په بل بحث کې به موږ مستقیم فصاحت او بلاغت ته ننوځو او وروسته به اته بحث موږ د فصاحت او بلاغت د رامنځته کولو وسایل او استدلال وړاندې کړو دوستو لپاره خدای سپارم سلوړی اواز او سوکاله.